پاکستان ویلي که د ګاونډیو هیوادونو ترمنځ توافق رامنځته شي نو افغان حکومت به په رسمیت وپیژندل شي. منیر اکرم وایي له سیمه ایز اجماع پرته د نوي حکومت په رسمیت پیژندلو کې به د افغانستان او پاکستان په ګټه نه وي. بل خوا د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي تر هغه چې د افغانستان نوي واکمنان د نړیوالو غوښتنو ته مثبت ونه وایي نړیواله ټولنه به نوی افغان حکومت ته مشروعیت ورنه کړي. د نوي حکومت رسمیت پیژندلو مسله د پنجشنبې په ورځ هغه مهال راپورته شوه چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د رسمي ډیپلوماټیک مشروعیت له ورکولو پرته د افغانستان له نویو واکمنانو سره د رسمي اړیکو جوړولو رایه ورکړه. د شورا له 15 غړو څخه 14 یې د دغه پریکړه لیک په حق کې رایه ورکړه او روسیې برخه نه به اخیستي. چین او پاکستان د نوي افغان حکومت په اړه د نړیوال نرم دریز ملاتړ کړی او په افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه د لا زیات انعطاف پر اړتیا ټینګار کړی دی. موږ به دا کار هغه وخت ترسره کړو چې په افغانستان کې د بشري وضعیت د انعطاف اړتیا ته په پام سره په ځانګړې توګه د سیمې د هیوادونو ترمنځ توافق موجود وي. خو داسې ښکاري چې په سیمه کې د ګاونډیانو او هیوادونو ترمنځ همغږي او اتفاق نشته. د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي تر هغه چې د افغانستان نوي واکمنان د نړیوالو غوښتنو ته مثبت ځواب ونه وایي نړیواله ټولنه به نوی افغان حکومت مشروعیت باندې ونه پیژني. اسلامی امارات وایي د نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو شرط امنیت، جغرافیه او د خلکو ملاتړ دی. نوي حکومت دا درې واړه شرطونه پوره کړي او د یو ټول شموله حکومت په جوړولو کار کوي. افغانستان خاوره اوس تر بل هر وخت ښه په امن ده. هیڅوک نشي کولی چې د افغانستان خاوره د چا په ضد باندې استعمال کړي. بهترین امنیت ده او ولس راضي ده، نو لهذا باید د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت وپیژندل شي. خو ولې نوي حکومت د ټولو شرطونو په برابرولو سره هم نړیوال مشروعیت نه دی ترلاسه کړی؟ در واقع تحقق بخشیدن این برنامه ها و این پیشنهادها گام عملی بر ندارن، هیچ اجماع منطقه‌ای و اجماع جهانی برای به رسمیت شناخته شدن گروه طالبان شکل نخواهد گرفت. د ټول ګډون حکومت جوړول، د ښځو حقونو په ګډون بشري حقونو ته درناوی، له ترهګرۍ سره مبارزه او د سیمې او نړۍ د ګاونډیو هیوادونو پر وړاندې د افغانستان له خاورې نه کار اخیستل هغه مسایل دي چې نړیوالې ټولنې ورته په پام کې نیولی دي د نوي افغان حکومت لپاره د شرط په توګه.